دلا ټانګه د لسم محرم الحرام او نور تقریباتو سلسله جاری ده. پاک پوج له طرفه د سکیورټي سخت انتظامات شوي. جلوس د لار سراغ رسل سپی او میټر ډی په ذریعه سرچ آپریشن کیږي. ډیپټي کمشنر ټانک او ډی پی او ټانک په خپل د جلوسونو نگرانی جایزه اخلي او په موقع موجودی دوی خبر نیوز ته څه داسې وویل. زمونږ طرف نه ټول انتظامات مکمل دی. پورا ضلع کې ډېر ښه طریقې سره دا پروګرامونه جاری دي اور انشاءاللہ امید ہے کہ دا خپل دا ډېر خیر خیریت سره خپل اختتام ته ورسی او د دې طرف نه هم چې د بس شکایت او سپورنده موصول شوه او آرمی والا هم چې ځای په ځای خپل پوزیشن باندې موجود دی. بس دا دے دے کہ بس طرف نه او زمونږ دا دوار اف سیکس چې کوم دی دی خپل کو ډېر تعاون سره دے دا پروگرام خپل سره رسول کوشش کړي سب تا سره خبر وکړي موږ خپل ڈیوٹی باندې ولاړ هلته نن سیٹی وال مو خپل مقام ته رسولی دي وسیا او دخته راړو ان شاء الله موږ خپل فل پروف سیکیورٹی کړی دا ٹریفک مو ټول لگا کړی دا جلوس ازاداران هم د پاک پوج پولیس او ضلعی انتظامیه له طرفه د محرم د پاره کوټلی ګامونه باندې ډیر خوشاله دي چې موږ ته ډېر انتظام کړی دي او سرچین دپاره دلته سپیها را وسی دي او مو انتظامیه ډېر شکر گزار یو او د اتحاد البین المسلمین تحت مو محرم هو لګیا یو ان شاء الله موږ مخشه پروګرامونه چې کوم دي خدای تعالی دې ټیک ټاک وچل. د محرم الحرام د پاره له حکومت د طرفه کوټلی ګامونه او د عوام بھرپور تعاون په وجه ضلع ټانګ کې امنیت قائم کول د ستاینې وړ ده. خلک امیدونه لري چې دا شانې ګامونه به په مستقبل کې هم په کار راتلی شي. انزمام برکی خیبر نیوز ٹانک.